بسم الله الرحمن الرحیم. د سټوډنټس جادویي طریقه خیمه د کمال طریقه خیمه کم طلبه د انګلیش سپیکینګ زده کول غواړي. هغه شایقین چې کم د انګلیش ژبه زده کول غواړي، ګرامر نه سپیکینګ زده کول غواړي، وایي ګرامر سره مې نه لګېږي، ایډوانس ګرامر نه زده کوم، صرف بنیادي خبرې زده کوم او په خپل سپیکینګ کې فلوینسي راوستل غواړم، خپل سپیکینګ چک کول غواړم، باللهجه کې اظهار به فی ضمیر کول غواړم. د هغوی دپاره دا مختصر کورس دی 10-15 منټ کې انشاءالله تاسو ته زه د کمال ټپس هم په دې باندې مختصر تاسو ته پریکټس کول دي. بهترین سپیکر جوړېدل دي، ګرامر یې نه دي جوړېدل، زبردست سپیکر جوړېدل دي. د سټوډنټس تاسو ته زه اسان مثال درکوم. دا مثالونه چې کوم تاسو ته زه درکوم دا پریکټیکلي په نور لایف باندې امپلیمنټ کول دي. روزانه بنیاد باندې څنګه چې تاسو میډیسن اخلئ، دوایي خورئ، دغه رنګې دغه سټپس پریکټس کول دي. دا د میاشتو کیل نه دی، دا د کلونو کیل نه دی، دا یو څو ورځو کیل دی. دا کیل پوره شوق سره کیلاول دي، زبردست سپیکر جوړېدل دي. ځکه زه نن ټیپس ښیم. دې سټوډنټس په مختصر ټایم کې د انګلیش د زده کولو یو چیلنج دی زما سره، یا د انګلیش د ښودلو چیلنج دی ما سره. ته زما ټارګېټ یې او تا ته په مختصر ټایم کې سپیکینګ خوستل، دا زما میشن، زما ویژن یا زما ټارګېټ دی. دې سټوډنټس تاسو ګرامر زده کوئ. ګرامر کله اهمیت لري؟ دغه نه مخکې دا چې کومې خبرې زه کول غواړم دا یوه خبره برم کول غواړم. د سټوډنټس ګرامر هغه ډیپ لیول ګرامر خو ډیفینټلی د ګرامریین دپاره ضروري دی چې هغه جوابي کاروایي هم کولی شي، یا هغه انټرسټډ ډېر دی نو پکار د علم څومره ډېري، ګوړه څومره ډېری، شربت خوږي، علم څومره ډېري، سړی کانفیډنټ ډېري. خو ان د ټرمز اف سپیکینګ چې ستا دپاره ضروري دی، کم ګرامر ته زده کې هغه هم ستا دپاره اهمیت ځکه نه لري چې هغه ته په خپل سپیکینګ باندې امپلیمنټ کولی نه شي. استاد هغه طریقه ښایي نه. د سټوډنټ چې کوم ګرامر تاسو زده کوئ، لکه ان د سپاټ تاسو د خپل سپیکینګ سره انټر اسوسییټ کوئ، انټر لینک کوئ، اسوسییټ کوئ، انټر کنیکټ کوئ، نو دغه ګرامر بیا اهمیت لري، ورنه هېڅ قسمه اهمیت نه لري. دلته توجه وکړه. فار ایگزامپل ستا نه زه یو اسان کوېشن کوم چې دس از زه د څه دپاره استعمالوم. دا یو انتهایي اسان فریز دی. This is او ماته پته ده موږ استعمالو د نږدې شیز دپاره او د یو دپاره. near thing دی او one thing، یو شیز دی. نو چې کله ته نږدې شیز ته او یو شیز ته اشاره کې ډیفینټلی ته this is استعمال کې. دا بالفرض زه هلک ته په کلاس کې پړاوم او دا حقیقت دی. په لومړۍ ورځ باندې په سیمکس پېښور کې هلک چې ما سره رجسټریشن کوي، ما سره په کلاس کې کېنېږي، زه this is نه هغه ته آغاز کوم. اوس ته په سپیکینګ څنګه امپلیمنټ کول دي، دا بالفرض هغه د ګرامر حصه ده. نږدې شیز ته یو شیز ته زه اشاره کوم، زه په this is سره کوم. مثال کے طور پر دا قلم ماته نږدې دی، یو دی زوم this is a marker, this is a whiteboard, this is a dice, this is a loudspeaker, this is a screen, projector screen, this is a chair, this is a stand, this is a camera. دا ماته نږدې دي. هلکه تم پریکټس وکړه. دا کوم چې ما په ویډیو کې ته اوس ګورې، زما دا لیکچر ګورې، ځان سره ایمانداري وکړه، کاپي راواخله، په this is باندې به 10-15 جملې جوړې کړي او اورلی به 100 جملې. څومره ډېره ممکن نه ده. دا پریکټس ته په لاره کې هم شي کولی. this is a car, this is a shopkeeper, this is a man, this is a girl، اشاره به ورسره نه کېدل. this is a wall, this is a market, etc etc. دې سټوډنټس مثال کے طور پر زه ایگزامپل لیکم this is a teacher، this is a teacher. دا اوس تا ته ټپ میلاو شو، تا ته اوس لار معلومه شوله، طریقه معلومه شوه. اوس خپل سپیکینګ کې فلوینسي تاله this is نه راولي، د this is پریکټس راولي چې دا بار بار پریکټس کول دي. دې سټوډنټس زه تا ته ټپ ښیم، طریقه ښیم، زما خبره غور سره واوره. دا خبرې زه انټر کنیکټ کوم او په اخره کې زه یو سلوشن راوباسم چې سپیکینګ څنګه امپروف کول دي. زما د مین پوینټ د طرف ته دا خبرې یوه تیاري ده چې زه تا منټلي د هغه دپاره پریپیر کوم. ما غور سره واوره. که بالفرض زه اوس تپوس وکړم چې these are موږ د څه دپاره استعمالو، نو تا ته دا الریډي پته راته وایي، دا خو ما ته پته ده these are موږ استعمالو. نو د this is کار کوي صرف چې کله زه نږدې شیزونو ته اشاره کوم، near things ته اوس اشاره کوم. او دویم شرط دا چې multiple things mean چې یو شیز نه دی، د یو نه ډېرو شیزونو ته زه اشاره کوم. مثال کے طور پر مخکې ما د یو قلم ته اشاره وکړه this is a marker, this is a pen. Now these are markers, these are chairs, these are walls, these are banners, these are students, these are men, these are women, these are girls, etc etc. طالب بیا زد کول دي، د ماشین په شان ته لګېدل دي، اوس بیا پریکټس کول دي، ځکه ټارګېټ دی بهترین سپیکر جوړېدل دي. طالب بیا کاپي راخیستل دي، په دې باندې پریکټس کول دي. د سټوډنټس
دا اوس زه په خپل سپیکینګ باندې امپلیمنٹ کوم څنګه دا زما په سپیکینګ کې څنګه پریکټیکلی مدد شي کولی زه په انسټیټیوټ کې د سټوډنټ سره الک را پاتوم هم د اکټیویټي پرفارم کا تا ته زه پرفارم کوم خو ته به هم دا واده کوي چې زما نه بعد به د اکټیویټي کم از کم 15 ځل په خپله باندې پرفارم کوي هغه اکټیویټي دا زه دس از استعمال کوم زه دیز ار استعمال کوم او دا زه خپل پارټس اف باډي ایکسپلین کوم یو سمپل اکټیویټي زه پرفارم کوم For example, this is my nose. I take start with my head. This is my head. وسر یو دی او ما ته definitely دا نږدې دی. So this is my head. This is my hair. These are my ears. ځکه دا دوه دي. So these are my ears. او نږدې دي. These are my eyes. These are my eyebrows. These are my eyelashes. This is my forehead. This is my forelock. This is my chin. These are my cheeks. These are my teeth. These are my lips. This is my mouth. These are my shoulders. This is my throat. This is my neck. These are my arms. These are my armpits. These are my elbows. These are my wrists. These are my hands. These are my fingers. These are my fingernails. You explain. This is my little finger, small finger. This is my ring finger. This is my middle finger. This is my forefinger. This is my thumb. This is my abdomen. This is my belly. This is my navel. This is my back. These are my legs. These are my legs. These are my thighs. These are my knees. These are my shins. These are my calves. These are my feet. These are my toes. The students as a parts of body explain koma. That's a speaking man implement. This is called implementation of grammar upon speaking. So kada that activity the students perform to that practically speaking or no activity there activity perform kala bal perform kala او دا bal perform kala dam practice شو بیا له کور تراله د activities درې ونه perform کوي نو ډیر students یاد ساتي English does not need theoretical experience. English theoretical experience بالکل ضرورت نشته. English is a skill. It needs practical experience the most. د practical experience ضرورت دی. د دې پر کې دا خبره تاسو دکړه چې ګرامر موږ څنګه امپلیمنٹ کول دي. دا غره کې تاسو کوم ماډل ورس ما مخکې لیکچر شیر کړی دي ماډل ورس باندې. هغه په یو بل زبردست طریقه باندې تاسو اکټیویټیز پرفارم کوئ هغه په سپیکینګ کې تاسو راولئ اکیډمي کې دا ټول اکټیویټیز باندې پرفارم کوئ ان شاء الله سوشل میډیا باندې هم تاسو په کور کې به تاسو زده کوئ دا ویډیوز شیر کوم بھرپور کوشش کوم چې مقابله ویږي